دعات عبداللہ ابن عباس دا عبداللہ ابن عمر سے شاگرد دارنگی دا جابر بن عبداللہ ارجدن ہو شاگرد لیکن سنچی امام محمد بن منقدر دا شاگرد القسطاس العدل بالرومیت امام مجاہد ہوئی القس وہی قرآن کی جدا لفظ قس ذکر دے وہی دا رومی زبان کی عدل توئی تو پریمانی دی اسوار والی دی قرآن کو عربی زبان کے دے عجمی لفظ تو کی ولی راہ ہے ندین علماء دری جواب ہوتے یو جواب دانے جدا لفظ مشترک ہے لیکن دسی الفاظ تا پا عربی کی مستعمال لی پا نور زبانوں کی مستعمال لی لیکن صابون خوبی ہے پا عربی کی متصابن ہوئی پا پختو کی متصابن ہوئی پا پارسی کی متصابن ہوئی یا لیکن جام پا عربی کی متجام ہوئی پختو کی متجام ہوئی پارسی کی متجام ہوئی پا رومی کی متجام ہوئی ندی عرب مشترک دینا قسطاس پا رومی زبان کی قسطاس تعادل ہوئی او پا عربی کی متعادل ہوئی دین جوابی علماء کی ویلاد سیننا دا قسطاس دا رومی زبان دے ٹھیک دا خلا دے چی عربی جامع متواجونش بے عربی جامع الاسلام دی تنوین دے اعراب دے درین جواب دا علماء ذکر کری وی خیر لب بلغت پا عربی زبان کے چراشی نو دا عربی زبان لفظ دا عربی زبان کلام دا عربیت نا پلک سنا دا نخارجی لکا سجی یا دا عرنگی رعد یا دا عرنگی دا قسطاس دا غیر عربی الفاظ خوب قرآن کی ذکر دی دیلا بس ادبار نہیں چرا قرآن دا عربی زبان نقدی خارجی وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر مقسط علماء دا لغتوی ويقس دا مصدر مقسط وهو العادل دا راجب مانا دا عادل سلام علماء ويجري دا قس اسم فعلو قاسطون راجی وینا دا مصدر دے مقسط دا اقساطن نراو دے دا مقسطن دا سلاسی و مزیدو ندے دا دو مصدر اقساطن دے خلاکنو دا مصدر دے قسط اصل دے دا اقساطن دا قسطن نو دے خلاکن قسطن فمانا دا قاسطن نشیات دے ولی قاسطو دے جائر او ظالم دوری للعاد مزيد نبير أباس محسن هو العادل وأما القاسطون هو الجاهل وقرآن كراسي وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا كم خلق في الدنيا کی ظلمنا جرائم کی دا پا جہنم کی خسو خشاک کی بہرہا حدیث تقول أقول بي حدثنا أحمد بن أشكابها قال حدثنا محمد بن بزير عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه طالبان أحمد بن أشكاب دا بدين بعد دري علماء أحمد بن أشكاب علي بن أشكاب محمد بن أشكاب دا هم عصر دي دا بيو زمانة کے بعد شيء ولكن مرادو دا دين بغوري أريو نہیں بديل کے قرابت نشتا دا نسب بلعادهم او دا رشتی بلعادهم احمد بن اشقاب دا مزلہ کرے پا ابتدا کی جی امام بخاری انما الاعمال بالنیات والا حدیث راوڑے دا غیر طول راویان مکیری او دن آخری حدیث الباب چی راوڑی دا دی طول راویان کوفیری دا دا عراق علماء دی خدا حدیث غریب رے دا صحابوں نے چکتا راجی ہر دو عمارہ بن قعقاع پوری دا غریب دبیا دا قعقاع چکتا راجی محمد بن بزیر تا اب احمد بن اشکال بخاری دا حد تواتر او حد شہرت ترسید لے
دیو جنا ابو هريره رضی الله عنه د نبی علیہ السلام نا 15,300 سلور او یا احادیث نقل کړي سلور کاله خادم د نبی علیہ السلام پاتې شه په 500 هجری کې بی بی عائشہ رضی په میدان کې بیمار شولا وفات شو مونږ د جنازې بدو کو به په 500 هجری کې سلور اتیا کال عمر یو دا بیمار جوړ شو وفات شو مدینه منوره کې مونږ د جنازې بي ولید بن مغیره بن ابي سفیان دا گورنر د مدینه هغه په ادا کو پټول صحابه د پیغمبر علیه السلام کې دي احادیث د نبی علیه السلام نه درا نقل کړي ورته د پیغمبر یو لا څوار زره صحابه او احادیث صرف ونیم زره صحابه را نقل کړي به په دې کې فقها مفتیان چې ورته وایي هغه دیس کسانو ابقه الفقهاء خالص مفتیان دا پکې نه کسان په دې نه کې یو خزا بی بی عائشہ رضی الله تعالی عنها بدین علم د خود ثابت او اتو دا پکې نارینه صحابه تفصیل باندې وخت لګي عن ابي هريره رضی الله تعالی عنه قال وإلى لي صحابي قال النبي صلى الله عليه وسلم وإلى پیغمبر علیہ السلام کلمتان حبیبتان الى الرحمن خفیفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم پیغمبر علیہ السلام وی کلمتان وی دو